په ټولنیزو رسنیو کې یوه ویډیو ښکاري چې ډیره زیاته وایرل شوې هم ده، چې پکې ښکاري یو هلاک په ډیر غم او غوسه د افغانستان د اسلامي امارت هغه سپین بیرغ چې پرې لیکل شوی لا اله الا الله محمد رسول الله شلوي او بیا په ډیره بې حرمتي او بې عزتي سره لاندې په ځمکه ولي. دوستانو، دا هغه طبقه خلک دي چې هیڅ معرفت او پوهاوی د اسلام مبارک دین په اړه نه لري او ټول عمر یې په کفري نړۍ کې په عیش نوش تیر کړی او په دې هم نه پوهیږي چې یوازې په نوم اسلام او مسلمان کېدل کفایت نه کوي. دوستانو، دغه یو ډیر ناروا او د اسلام او مسلمانانو خلاف عمل کار دی. دوستانو، موږ نه غواړو چې د یو خاص نظام او یو خاص حکومت څخه ملاتړ وکړو، خو موږ الحمدلله مسلمانان یو. نو چې کله یو انسان مسلمان واوسي، باید د مسلمان نظام او قانون هم اسلام واوسي او هر یو انسان د همدې کلمې پویلو سره اسلام ته داخليږي. نو دوستانو، موږ او تاسو هم مسلمانان یو. دغه سپین بیرغ چې پرې کلمه لیکل شوې ده، همدغه موږ ته ډیر ارزښت لري او ایمان مو پرې راوړی او نه باید په تشو احساساتو او نجات پرستی اسلامی احکامو ته توهین وکړو. دوستانو، په نم انسان هغه که مسلمان وي او یا هم کافر، هیڅ حق نه لري چې د بل چا دین او یا هم دینی احکامو ته سپکاوی وکړي. دوستانو، دغه ځوان ډیر غلط او خطرناک حرکت کړی دی. راځئ چې که نور مو په وس کې څه نه وي، نو د داسې خلکو د پوهاوي لپاره خو کار وکړو. دوستانو، دا وایي زموږ د دې مهال یوه لنډه ویډیو چې پکې یو کس د اسلامي امارت د بیرغ او د کلمې بې حرمتي کړې وه. تاسو د داسې خلکو په دې کړنو څه نظر لرئ؟ نظر مو راسره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بل ویډیو مو په لوی او بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.